یوه سړي ته به مخامخ رغېدو نشي کوی، خو واټساپ کښې به داسې بړې بړې خبرې کوي چې نشته ده پاکستان په کورسای منډېدای نوسته والله د شاین مرغه غونې مچګاړ ټول مدریوبه کښې ولنه چې د مجلسونه دې نه هېر کړم پوه شې سم مجلسونه کوی سیاست مرخوسته ده الوړه ګروپ کښې دغه سیاست و دغه اوس دې ته اوسه کوم نوم هېر کړو بیا ورته خوښ کوي چې بیا هغه هېر کړو او ته خو داسې وې چې په مرچدنۍ کښې دې خبرې چلو کړې وې ته خو یا په مرچدنۍ کښې وې چې خبرې دې چلو کړې وې د خرې کوڅه تو ته ډېر مجلسونه در ځي تو ته چې مجلسونه در تلا بیا به تو کلوټ کښې شپرې نه ټولوله شسکوسیه